یجنه تو خود خپل ویختو بالکل خیال نه ساتي. لکه شاید تیل په لگاوا ټول ویخته دی ودی دي. ستړ مشه داجی. لښه بچل لښه. راغې مورې. راغې ولا کوبه خور والا. خسته ګل غل نه قرضې غرا باندې چې وری کو. دومره سر خسته ګل پیسو پسې راغو. او کنه ته دی. ګاډي انجن والے دې پیسې پکار. او بیا خپل پیسې دې نه راځي بنو پکې. خخه ٹھیک تا دادی روڑم اتو بچے لگی برا والا راغلی خو داجی کمرے کمرے تا ننو تو خو بیا واپس لاڑو دا ودا ټیک هغه په دملا شرابي او جواګر وړي نه نه داجی کاکا داس نه شکولي آ وا دا هغه په دمن موسکی کی کرا چا غری دی وړي کرا نو بیا ما وړي داجی وړي ما
خو سړی کور کې نو ایک دا ایک دا غریب سړی دی ډېرې بچې ها الگ آگا غریب نہ گیا یاسمین چھ ڈراپ ایک دار زموں گا سنیا وار تھینک یو عمران خدا تا پتہ دا جس نے چا چنگلیم ہمارے تو صرف تا ڈراپ کوما بس دا گنا منے کوم کنا خود تو ہارے پی جانے کنا او پرے دا مڑی دا گنا سی او کو جوڑ کرے انسان دے زناور کو نہ دے خورا کو نہ کی کنا انسان خودی خود زناور نم زیاد دی جاہل ان پڑھ تم رسی بتوں نے درد معلوم دی نو بے درشتے نے انکار ولے نہ کے تقبل اللہ زان ور تو ولے ہو سے تا تو خو پتہ دا چی پختن جنی یوزل دا چاپا نام کی نی نو تر مرگا پوری تی نزان نخلاسی گی anyway تو زن او زن کم اوکی ملم چې دا استاد یونیورسيټي مرګره ده د یونیورسيټي خبرې په یونیورسيټي کې تننه بهر نه ورا کدنن نه پس می دي سرولې دي نو بیا په دې ټک ټکی نه سي په سلو روګو بځي په سلو روګو نو خدای دې پاره ته دلته نه لارشا تا زمارا ترلولا میں او زمار چنخالا میں او زد ایچ چرنشم برداشت کولے چی تا ایتاسی پا سڑکونو ماندے پردو سلو سر خان دے او زمار بھی عزتی کے عزت عزت او دا غیرت خبر خود دا آغی زوانان دخلی نخون کئی سوک چی دا چا عزت کولن پی جنی یاسمین عرفا تا دم را حرس کے دو باوجودم تما قبول کریے خو نن خو تا داسې حرکت وکړو چې زه د ټول په مخ وشرمولم ځکه خو زه نن د پورې یونیورسيټي په وړاندې ستا د هرې رشتې نه انکار کوم انکار کوم انکار کوم انکار کوم انکار کوم کاکا جی سنبھال کر مردار پوٹے دے میری سوال میں درد آپ سب نہیں کری آخر چل سے چلے دے لاؤ تک پوچھتے دی نور نو کا کم اچھی میں اسے تو صرف دید پا رہی چی پر دو سڑوں سارا خاندہ آگاہ نہیں یاسمین دا جی اگر زمان دی یونیورسٹی مرگری دی اب بیازی آواز ہے تو سبق نوے ماں اگر دیر جی نے کیسے سبق ہوئی دا ہری جی نے اخپل اخپل اخوا خدا استاد سے کر رہی تے پردو سر سر خانداگان کی خبر کی او دی کتے داجی تے دخو مازغ خراب شوی دی تے تاریخ دے غلط تخکاری ستا پشا سڑی سڑی چ سو کو مد کی نصیب کی وے یا پردے نو کری لی کلی وی
او یا پردی خدمتونا زکر چی ده غلط سری انجام یا خود پانسه تختوی او یا ده چا ده توپک گوله بس نور تکریب میده نورا ما بس یا خبر از ما پا کلا غو گونو آورا چه ده نم نفس بطه یونیورسیت نزی ولی چه ده زمان شان غلط او پسر روله که به زمان کورت رازی سپتا سپرده نو کره نکو ما بس نمره تارین ده دیر ده کتا لگم سبب پیلوی نو داده جاهلان و رکت بده نکولو کاجی دا نور بری پوی که تو این قسم پخده چه دا جمع بده لتی پری کما داجی داس اما رشته دل اولی ورکولا بچه داس اکثر خلق کئی چه پا ورگواری که لور خور دا بل پنون کی ما خوی چه دادا ما خبر وینه دا خو ما تا سپتا وچه دے با دمر بدا مل خیجی اس درشتی نے انکاروں میں شب بولے سبا برا پورے داخل خان دی چپ جنہ کے سے چلو بچے ماں تا احساس دے جدا فیصلہ ماں غلطہ کرے دا دائی جی جس تالو ریم اوکن انتاس ہمارے پارا یہ وہ غلطہ فیصلہ کرے دا ماں تا پسر ترگ منظور دا راجی سمائی تراز پاریف ندی تاغ پر فرتیا باندی دی راجی جاغ کلم نو فرتیا پری غستا نو زمان دا سر تاج بئی زکر چه داستا سو فیصله دا داجی اوستا سو فیصله زمان پا سر سرگو جونده اوسی بچه جونده اوسی کمی چه تا دا بکس نا پتی کڑی دی پتی کڑی؟ اما پتی کڑی نوی دادا ما پا جب کیا چھولی وی وانداز تنی وزیارت دا پا کور کیوندے سی پراتی وی میں سوکی پتی نی آو آو اس میں دیل آواتی بیر میں گو گنا آو رائی کی دے دے گار کاکا نو ترسا پور گنگیا وی چال دے راتا ویلی وی آسے یہ رمانا لک بیزتا کو کاکا تکی نا مونگا ٹی پر وہ پکڑی اسی دل روڑم نا نا بستے ما خیر ٹڑا کشو یو ختم خود چه موقع تا ملوشی نو شروع شی و امه تا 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 وقع و دی برو خری آزد زمت ولی و چرک رو ما امرانا داریف پا رکت پاندی زردی رو شرمینده ما ماف که جسد زبا زان نیم اخوانا زبا تا خواه نا څوک یې رانی مچ داسې سړي سره به ته خپل ټول ژوند څنګه دی ته پوهېږې ډېر ګرځي نه یو طرف ته ستا مستقبل دی ستا فیوچر دی او بل طرف ته د عرب د تیارو نه ډک ژوند دی زما خو ما خو کله کله فکر یوسي چې داسې سړي سره به ته یې چرم خوشحاله نه شي کړی زه څوکم عمرانه زه څوکم نصیب هغه زما د لارې ملګری کړی دی ګورې اسمه دا تقدیر کله کله موږ ځانله پخپلی دي اگه تا تخو پتا دا تستا دا جون پا دیلا رکی دوم راز گیدی دوم راز گیدی اسمی چه منزل تا درسی دونا مخ که با دغ از گیست تاک که دوم راز دوری که دوم را چه پا نیما لار که بشله شی نوز سو کم گوری اسمی تا سره دا تالیم دا خپل زندوم را کم زو ای ولی گاری ها ز سو کم دار سکه ولی شی او بیا دلتا بیخ واغ خلق کئی سوک در بیوسی سوک در کمزوری او بیا دست رستا سندیکا خونه را شوی دار سکه ولی شی سو مطلب مطلب دا چی باز رستا دا مستقبل غم دی
ما پرون داغ سره هر څه کولې نور نه مسړې څه کولې زه ستا د لاس غلې پاتې ستا د وجه چپ پاتې ګوره که زما منې کنه یاس نه نو د خپل ښه مستقبل لپاره د هغه نه د ژوند لارې جدا کړه زه به سره ولاړ یم کنه ډېره مهرباني ستا د دې مشورې خو عمرانا زه د هغه د پرېغوستو سوچ هم نشم کولی ځکه چې دا فیصله زما د داجي ده زه خو صرف دا غواړم چې هغه په نیغه لاره روان شي او یو ښه انسان جوړ شي یاسمین ماشاءالله ستا خیرونه خو ډېر وکړ خو تا به دا هم اورېدلي چې په بده لار روان یې سم به نه شي خپل عمل د لارې مل دی که پوهېږي پته ده چې ته ما پسې ډېر خفه هر وخت مې یادې خو زه امیر سلیما او ډېر خوشحاله یم نیکا څه چلو شو زما په خیال تا هغه خوب دې ولیدو نیکا زه تا سره ډېر وخت یم او چې کله نه راغلی تو هم داسې په خوب کې چغې وی ګوره نیکه ما ته حل ووایه کېدی شي چې ستا د زړه بوټ سپک شي بعضې وخت چې د سړي په زړه کمبوز پروت وي او هغه ته لرې شي یا د زړه ورسره برخ شي ځکه چې په دغه بوج کې د انسان د ژوند ډېرې پټې کیسې پرتې وي هلکه بېګم خو سره وفا شروع کړې وه خو تا دې روغ نه ډېر سر پانسې دي اوس به چې پاسې دم هلته خدا دې تکړه تکړه جوارګر ناست وو دا خپلو پیسو نه بېغمه کړی وې نه نن خو به پیسو نور خبرېږي نور کله خو دې پروا نه وه زور کله بېله خبره وه خو دا درمې د کور نه پیسې راغستې او خدای چې واپس مې کې دې د لالانه به چا خلاصونه خانو اوس دا راته ووایه چې نور څه پروګرام دی اوس دا پروګرام دی چې ماښام به د زبیر خان حجرې ته ځو هلته به شراب کباب او د جواری رباب لګو په هغه رښتیا د دې لپاره ستاسو حجرې ته لېږمه چې د پیسو بندوبست وو پوښنا ماښام خو زموږ څه کار دی موږ به هلته ځو خو د هغه کار نه دا کار ضروري دی تاسې به ستاسو جیب هم ډک شي او زما جیب به هم ډک شي سجادا اوغلم دې ځل مې پرانا ورځ باندې د سوال لسم سپد مې وږه تولیدی کنه نو دا دره از غاخونه بدل پار رولمه ولی زبا پخپل کور که اوستا پخو خو جون تیرو ما بلکل ولی چه پختانی چی لکه دا خپلو سرو پخو خو باندی جون تیره
خود داس ما دې پلار کړ دي او زبا دل ته خپل خوخي جون تي روما ته سو کې زه سو کې مو تاسو سره مسر شته دا تا ته خپته ده ما ته خو سره دا پته ده چې ته یو زناوري زه زناور نه یو اسخې ما اسخې چې دا هغه چا په سترګو کې ورننوزم څوک چې زما عزت ته په بد نظر ګوري او ته موره کته نن نه پسپې بچه تورې دي د دې چت په بدې ښکته لاړه زبیر خان وای تیر شو وخت کې تا په مو باندې دغه مګمنډه کړی والے وکړی دی دادا نن به په ټولو ژبانې زه ګډ کړم ګډ زبیر خان دا کوبړه ته وایي چې وژ یو د ګډ آرډر وکړي وایي هغه به پا جوړ د ګانداري دې نشي دا تک پرچون سے نکی گی زبیر خان چلاڑا شورا نہیں کورا اوہ بیا زبیر خان دا خلق ایشی آدھے گی منگ لیا او منگ ایچی آدھے گا تو بلو یارا دا خبر پریدا یارو را گئے دے دنو سر سنداؤ بلنگو یار بایا بچا میں نم لڑے گا پورے ولی کیا سر دے جگہ کا لمن پخپل کون کی کساب پرو نے کساب چار وقتی رچے میں نے توگا اور لازون نے چاوی جو رکھی اور من نے سرمون اپاسی بس ولی ستارور تا تا سوبی سو لطورو گنا اور سپیرا ہوگا اسے پر ٹیک محفل کی بیزا رکم رابائی رابان دے لس سمی ہوا ہے ماں اوئی ماں تو بولو اندر سو بس تسی پر کتی سی ہے تسی لگر کانی مرتا ولارو اے اوپوئی کی گوئی رواندار چی مواجمہ ہمائی لازو نے شوہ دے گزار مجھے نے پیخا ولی اگلی وانی ہے نیسو اگلی وانی ہے نیسو بہت دے اے وانی ہے کوئی ماں رجوع کا ہے یہ پتی تیری کی نو ڈھپ یہ پتی تیری کی نو ڈھپ یہ پرزن دار دار ودہ دے ظالمہ تم پا کلے سرے کی گی وے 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 ایسے سرے نہیں بس آخر سے کڑی دی واہ د شرابو په نشه کې د مخې ته ولاړ دی ورته وایي چې څه کړي دي خدای خبر چې بیا د چا کور را کړې جواری ته ناست و بیا څه وشو زه دسې د واوا خان لوس یم موږ نه پوهېږي کوم هېڅ شی راځو ولاړ چې ته دومره براخت یې وایي ډېرداد او ماڼۍ خو م نشته خو که ستا دا حلي که نه نو یو ورځ به په کې د اورندار او د اورېرم بیلې دادا Thank you.
اخر دیدی ولو وستو چرته بزی دی راش په باور کی کرا نو ته کی بغیر راش ته کی دوله غیرت نشتا دی به ضرور وا په خراز یاسمین د کور جوګیاره پر زم کا اته نیوی چې هر عاشق د معشوقې د کوسی سپی یاسمین با مانا رو خوب را پایدی گرنه یا تپویگر نا شب کنه تو باید کسرم سپی از آن سیشن ما خوی از سیشن که ما را بانی و غبو که ما دایدی کسو بانی هم مندی بیتر جیرم لار بانی قطعی او شب کورتزا لالا در بانی را رو سم سپی بانی جون کی زرو که نا بک بک نده سر گوری زرو که که آوه تلده که نا که تو دما پا خبر نمی بیگه تو دیگه تیگه نیست در من تو تیگه نا که آوه عریفا بچه بچه فرای خبری بولی کاغایی سلام علیکم آسی دو دری ستازو دروازه مقی دوالارو سپی سپی مایل کاغایی میں سپی تیری گی نا وقتا آسی نسو نقصان ورنگی گورا کنا وقت نا وقت سپا درگی بچه دو دنا ورن بنا یاری گی یاری گا داگا چانا کمچی دنسان پا شکل که دنا ورن بی کاغایی انسان انسان او زناور زناور باز انسان تو دوم را پکار را شاید پیانگلو گی چه دا انسان دی او دا زناور بازا بچه چه پور بیدی بازا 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 دروازه دلتا نوسته از رو بود این بچه اقا خواهد بابا نه خوکشه بیعرفا خوستا تا دیلو فرتیا پا وجه باندی سماز را زخمی زخمی شو اوخ ده خبر جستا دا لاسه با نور سوم را زرون زخمی کیگی دا خبر اگره بچه تو سو بشه نه گاگا جی دو با خور تراش بکور اینا بچه که نه نه سشتا وانا پا آرام برای شما بایدم گردم باید بگو دیگه مایل دارم نه بچه تو دشه خبر فرم خبری بگو خیلی نه یخید، دو بچه تا مودشه